پم رات زونه لخته نه پړاو خو دا ماهر الله به مراد دې جن محبوبه پړې و باسا زکه چې زیاده خشت دی یا الله حواد راک محبوبه پړې مو باسا دا پړو سر را کوشا ای مې چې الہ العالمین دا کوی تور په خوا کې چې موسی علی السلام سره وادي تو واکه راس کو نو وتا فرمایل چې فخلعنا عليك انك بالواد المقدس توا موسی پړې و باسا ته په مقدس واده ده تو واکه ولاړې نو دا خو هغه دا توا میدان او دا عرش مع الله دی ولې پړې و نه باسم وی محبوبه دا توا میدان ډیر مبارک ما وی چې دا موسی خو بربند شي چې دا توا دا میدان نو ته برکت او شرف نصیب شي او دلته چې تا پړو کې کم ګرد مکه معظمه دلار او قصور اورل کنا هغه ګرد زما په نظر کې زما دا عرش دم پیسیت کې زیات ته زما دا پړو سر وا کوشا چې ستا دا پړو دا ګرد زما عرش ته عزت او شرف نصیب شي محبوبا پانو سر را کلا تا نا پانو دا گرد نا زمان عرش سلوی خونن واحد اللہ با پی پرز دا قیامت جلو آفروس کی گی پخپل شان لائقا پل محبوب پشپا دا میراج پی جلو بے جلو آفروس کر چی زمان عرش تا برکت او شرف ہو بخا سوم را جی دراز نکتا دا پن پیرین برکت شرف سوچا نشور کولے اللہ خپل محبوب دا زان نا بخ کے پا عرش کینو پرز دا قیامت پہ زر تشریف فرما کے گما پاک پل شان لائقا دا پشپا دا میرا زمانہ ماہ کے پہ تشریف فرمائش تران قد دوسیان کر رو بیان راغ لل دا عرش فرشتے اللہ سب بل شان میں فرشتی دیا اللہ پہ جنی بل سوک نہ پہ جنی ما تے زمان دا امت پہ حق لڑے خیر برکت زیری راک لل اور دا میراج مبارک ہی راک را پدے کہ جبریل امین آواز راک دا اللہ محبوبا عرش چلے جشن قدسی ختم کے او سم مقام دنا تروانگی کی گی مقام دنا دا عرش نہ دو عمرہ لرے دے لکچ دزمک نہ دے عرش ما اللہ پوری سمر مزل کری دے او دو عمرہ لار با مقام دنا تو ہے یہ دا قوق کے مالے اس پی نس راغے دا کافور نہ جوڑو دا نور نہ زیاد خشتا ہوزو پہ سور شو روان شو دا برق پشان رفتار میں دے ساعت پا ساعت میں رفتار تیزی گی یا اوزای خو می دوم رش رفتار تیز شو چه اس رست و پاتی شو زروان دلارو دوم را تیز شو پیشو چه کو میلما دا کوربا کسی لرو رسی منزل مقصد تا رو رسی دیده اس سر لین احترامن یا سو قدم کزی کی دا اس چه مانا پاتی شو معلومی گیز منزل مقصد تا رو رسی حضور مبارک دیدو خیال مولانا روم فرمائی کنا جملہ دانا یان ہم گفتن ای جملہ دانا یان ہم گفتن ای ہست دانا رحمت للعالمین دا دنیا اول و آخر سومر خیار چی تری دی یا راضی بتر قیامتا دا ٹول متفقہ فیصل دادا چی دا ہر چان زیادو خیار محمد رسول اللہ لی اول دلے چی پچا قرآن نازل شوی اغلب اللہ حقلم سور کری عالمان دا تکوین لکی چی پروز ازل کی عقل اللہ لسی سیکو نہ ہے سی یواز محمد رسول اللہ دور کو او یوی سی پتول دنیا تقسیم حضور دی رو خیال پا مقام دنا باندے میں ویلا کتی را تنگ شو چی اللہ دا کم مقامات و کم میرو تر عالم یا اللہ دا کم مقامات دی خیر رو میلے تنگ شو دا اللہ دا نوری او ساس کے راغ خلقی میں پریوا تو دا بدن میں ٹول یخ شو جس ساعت پس میں سینے تاو قتل اللہ ولنی اخرنی علم نہ ٹول پسینہ کرا کر الحمدللہ دا قواخ کی جبریل امین آواز را کئی دا اللہ محبوبا رمخ کا تپور تکوا لگ متوجہ شا اللہ دے وقت کی تاثر کلام شروع کئی اللہ دا سر محفل شروع کئی بس وقت دا محفل را گئی اللہ در لکلام شروع کولولا تشریف آوری فرمائی پا خفل شان لائقا تو لکل رمخ کا تپور تکوا وی ما ویچی یا اللہ سمرل وی عزت تراک پا کوئی تور خوبا موسیٰ علیہ السلام ویارینی ما تزانو خیتاب و تیولد ترانی ما نشلی دے تقاضا دا غوا و انکار ستاو دلتا خو ما تقاضا نلکر سارا طرف تقاضا دا چی محبوبا وکی دا خبری کون محبوبا متوجیش خبری کون دیتا متوجیشم اللہ کلام شروع دعوات بکی دے چی ادن منی محبوبا لکوٹی رانی زیشا محبوبا لکوٹی رانی شا پی زمان یو یو قدم با دا اللہ پا قدرت باندے او دا اللہ پا حکمت باندے با دا دیر ذوق و شوق نا دوم رلوی دو چلک دزمکی نمی مقام دنا پوری سمر مزل کرلے یو یو قدم با دوم راگشت دا اللہ پا قدرت باندے
او دغه واد بکې د چې اذن مني محبوب لکوت نور العالم شاه محبوب لکوت را نږدې شه. دنیا کې منزل د دو دوستانو نزدیکت وشه ډېره موده پس یو ځای شي کنه، او دا غاره غټه یو بل ورکوي آسینه کې بیا سات په سات زور ورکوي ژر ژر لږ شي مرام ناست دي. محبوب لکوت نور را نږدې شه. نو الله را ته زر اواز وکړلو چې اذن مني محبوب لکوت نور را لنشا، او ما زر قدمونه واغشتل په مقام دنا باندې نو الله ته نږدې شما. نو سورت نجم کې فرمایي چې ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا فاوحا الى عبده ما اوحا. نو چې محبوب مې را نږدې کېده نو داسې زم ور نږدې کېدم، نو مونږ یو بل ته دومره نږدې شو چې د مقصد لیندې مې وکړې، چې د مقصد لیندې مې وشوې کنه. نو فاوحا الى عبده ما اوحا، ما خپل بنده سره په غوږ کې د امت په حق له درازې او څو خبرې وکړې. مولانا معین الدین صاحب یو مفسر تیر شوی دی، الله دې جزای خیر ورکی، او اذا دنا فتد الله فكان قاب قوسين ودنا فوها الى عبده ما ها. دا دې ترجمه تفسیر سوک نشی کول چې دنا څنګه کېدا او فتد الله څنګه کېدا، فكان قاب قوسين ودنا رازونه سو او فوها الى عبده ما ها مقام کیفیت سو. خو موږ دا مفهوم بیان کو وکړه مولانا مفهوم بیان نی. مولانا وی مفهوم داد دنا عبدن فتدلا فردن، دنا مکیان فتدلا ملکیان، دنا فرشیان فتدلا عرشیان، دنا افتقارن فتدلا افتخارن، دنا منادیان فتدلا مناجیان، دنا طالبن فتدلا مطلوبن، دنا حامدن فتدلا محمودا، دنا عبدن فتدلا فردن. چې محبوب مې را نږدې کېدلو زما بنده و، خو چې زه ور نږدې شوم زمونږ دواړو راز یو. دنا مکیان فتد الله ملکیان، چې محبوب مې را نږدې کېدلو د مکې د خارو، خو چې زه ور نږدې شوم د ملکو په مقام ناستو. دنا فرشیان فتد الله عرشیان، چې محبوب مې را نږدې کېدلو د ځمکې و، خو چې زه ور نږدې شوم د عرش په مقام ناستو. دنا افتقارن فتد الله افتخارن، چې محبوب مې را نږدې کېدلو عاجزي کولا، خو چې زه ور نږدې شوم زما خدای په فخر کو. دنا منادیان فتد الله مناجیان، چې محبوب میرا نږدې کېدلو د امت دپاره بخنه غوښته، خو چې زه ور نږدې شوم امت مې وته ټول بخلې و. دنا طالبان فتد الله مطلوبان، چې محبوب میرا نږدې کېدلو زما عاشق و، خو چې زه ور نږدې شوم نو بیا زه د هغه عاشق وم. دنا حامدان فتد الله محمودا، چې محبوب میرا نږدې کېدلو زما ثنا ویله، خو چې زه ور نږدې شوم نو بیا ما د هغه ثنا ویله. ځکه مې قرآن کې وفرمیل چې من یطع الرسول فقد اطاع الله، اوس چې زما څوک مني نه اول به زما د محبوب مني. یو سړی زر کاله لا اله الا الله وي، شل زره کاله لا اله الا الله وي، دیر زره کاله لا اله الا الله وي، خو چې دنیا نه لاړو محمد رسول الله نه دی ویلې قطعی کافر لاړو. من اطاع الرسول فقد اطاع الله، چې ما څوک مني اول به مې محبوب مني. دا شیطانت نه منم، دا ټګي نه منم، چې زه موحد یم تا منم خو محمد رسول الله به نه منم. رومبے باغ مجی ہا ہا نفکان قاب قوسین او ادنا، بیا من دا خپل مقصد لیندے یو. مولانا فرمائی چا عربو کی بدا قیدا وا چی دو سردارانو با دوستی کاو لکھنا، نو دا یو دا لیندے جے بے واغشت اخپل لیندے کی بے واچولا، او دا خپل لیندے جے بے واغشت دا غل لیندے کی بے واچولا، نو دوارو با پی بیا یو غشی ویشتو. نو وی به یاد کدن نه پس غری مزه مونږ دوارو رضا به یوی، د دوارو غم خوشحالی به یوی. که چا دې خفه کنو زه به خفه یم، که چا دې خفه کړم دې به خفه ای، که چا دې خوشاله که زه به خوشاله یم، او که چا دې خوشاله کړم دې به خوشاله ای. الله خپل محبوب ته محبوب راځه چې د مقصد لیندې یو کو. وی الله العالمین څنګه به تا سره د امت د پاره شفاعت لیندلا، او ما سره زما د رحمت لیندلا. ته د شفاعت د لیندې جې راکه چې د رحمت لیند کې واچوم، ته زما د رحمت د لیندې جې واله شفاعت لیند کې واچوا، او بیا دواړه به ستا د امت د بخنې د شولو. نو ای زما د محبوب امتا، زمونږ د دواړو ستاسو په حق لرای په شپه د معراج یوه شوه، دا دوو لیندو د رحمت او د شفاعت به ستاسو د بخنې د شي وویشتو. مبارک شه ما تاسو ټولو بخلی. اوس کله چاړو تنګیږي شپې نه د سر له دړی را خلاصه کړي چې دا ولي وشو، چې دا ولي وشو. ها ما تاسو ټولو بخلی.
نفع اوها الى عبده ما اوها ما اخبر بنده صرف وقت ده ده امت پاک لگر آس خبری اگلی تمام مفسرین کرام لکی چه ده وقت صورت والدحا نازل شو صورت والدحا یو ظللت نازل شو یو ظل بیا دنیا کے نازل شو دو ظل قرآن کے نازل شو درجان دو ظلو ده چه والدحا زما دستا پا والدحا مخقسم زما محبوبا واللیل اذا سجا او زمان استا پتور زلفو قسمی زمان محبوبا چی ما ودعک ربک وما قلا چر بدی اون رجم و چر بدی مرور نکما ولل آخرت خیر لک من الاولا تالا استا و مطلب دنیا دا جند دا آخرت جندیر بہتر دے ولسوف یتوی گا ربک فتر دوا او زبتا تک خیر استا دوم رو متو بخما چی پس اوم رت رضا کی گی کرا چی طول بخل طول ببخم قطاب رضا کوما وی میچی الہ العالمین انو کخیری طول با بخی وی طول با نتا بخم محبوبا وی میچی نو زماد مستا پزاد سو گندی چی زبن پرز دا قیمت دا جنتو نو دروازو نو بار ناستیم چی یو یو گنانگار امتی میزان نروان دلی گلی نئی کن جنت تا نو قسم میں دستا پزاد چی پا جنت کی با قدم کی نگدما دیتا اعتماد برو سوئی دیتا پزان اگا اعتبار وئی دیتا غم خورگی وئی دوبر غم خورگی بس رمور پلارو کی ایو محبت رسول چه پتا با خپل ځان نه زیات مهنده وی یو پرده پاتې شوه وی مې چې دام سیری شي چې الله سره مې ملاقات وشي وی جبریل امین اواز راکړه چې قف یا محمد ان الله یصلی علیک دا الله محبوبه غورې پرده مسیری کوه دې وخت کې لکوټي درنګو کا دا پردې پورې لکوټي ودرېږه خو کېږه الله دې وخت کې لګیا لري پتا درود وی پتا درود لري دې وخت کې لکوټي پرده مسیری کوه الله وظیفه کې مشغول دی پتا درود پنجری ہوئی کہ چاہتا روزو نہیں ہوئی بیدا ہاتھ ہوں کو اندہ بیدا خورن بے خدا ہوں کہ چاہتا کہ ان اللہ وہ ملائکہ تزور یسولون علن اللہ وی زمان زمان فرشتوں وزیفہ دارا چاہتا ہوں درودو پا محمد رسول اور دیو بھی کہ چاہو انہوں گوارے بیدا ہاتھ ہوں کو یہ چاہتا ہوا کہ خونہ مارے جانی مراد بر جیب اللہ امین دے چاہتا ہوں اللہ موسکل اللہ موسکل کبھی اٹھا کھو دیو کو اللہ حموز گئی ولی بلکی اسیٹ نیشتا زبان بیا دین ہے خیر دک تاظر خوش تک نا بیچ وقت میں چیخو اللہ درود وے چی درود ختم شو پر دسیر شوا امیان چی الہ العالمین اجازت تے یہ محمدہ امیان چی قربان محبوبہ ضرور رسید در آزر آزر استحبل کور در آزر ما بتالے تکلیف نو در کرے خستار ترم وفات شو استاد ابرم وفات شو پتا دیر غمون راغل میں چھتا خپن محبوب رو گارم چھ عجائب بات دا قدرت وطاو خیم بل دے یقین خاصی چھ زمان لحشتا او زبا سر رو برو خبریو کما محبوب زمان خیر دیا سے کین ہے دا واقعی خود تم نگو رہے گنی محبوب زمان ما تال تکلیم نظر کو ما تا موسیٰ وینو پا کوئی تور چلا ما تا کلیم بے آغتا حبیب بے صفاق شتا میں چاہو کنے موسیٰ نظم کیا سمان دا تیارے دارا نا فرق میں چھے کلیم راتا حاجت پیداشی کوئی تور لبرازی حاجت میں پورا کوم چھے دا حبیب راتا حاجت پیداشی زبو لکو سیل ازم حاجت میں پورا کوم اطل زر دراز خبر اللہ ما سروک نے حضور فرمائی محبوبہ مام تول نظام معتل درو لے دے ہو تام تول غبو نشاتا کری دی خنم بے استاد اومد پاک لسا فیصلو کم چھتا خوشحالشی چھے نور خبری ببیا کم اے میں چھے الہ العالمین آغا ستا بندگان دی کہ ٹول دو زخلہ بوزی ستا لستا قدرت دیوے نشو خوچے ماں سر دی نسبت راک کنو زما کلیمہ وی نو الہ چھے ٹولو بخنو زبا خوش آلے وی زخو تا خوش آلے وی الغارم اے میں چھے الہ چھے ماں خوش آلے حضرتو وی الہی حضرت وی الہی زار لدا سے بہانو تازانو وست دا منزو زد اکرم دا نشانو الہن ما مبانا کوا ما ورطا ما پنخ کوا چھے طول بخی زو امنو طول بخا چھے مزما کلی میں ویلے چھے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نو یا اللہ یومتی تا گواری ما شرمندہ نکے چھے طول جنت لبوزی طول بخی یہ محبوبہ طول بخا ہم کہے اطلہ ذرا بنور دراس خبروشی طول دراز خبری وش خیر اطلع ذرا دراز یورا دی دنیا کے پکا چرکو تا دل تاکی دانا خطلی سخت کر دیکھا غر مو دشو عائشہ بی بیرال زمان دا مومنان و کشر مور بی بی اگر او چپلا چه حضور دا خوبا بیخ شوئے که بی بی دل تا یو دانا و سخت درد وقتی که اس نکی
د قربان هغه موچو پلا وی امینه زو وسو وی ما تیر کړل او به خورل دا د دې کامل محبت نه خره وی بی بی غواره څه غواره وی حضور اسنه غواره ما خو چې د معراج پښ پک مې اتل زره دراس خبرې شوي دي کنه دا هغه راته یو دراس خبر او فرمایا وی بی بی تبا خلق تعالو ہے وی حضور تبا اللہ وی ما خو حافظ شیراز فرمائی چی کجا مانند آرازی کی زو سازند محفل ہا اگر آس چر پڑ نہ پاتی کی چی دو تنا پی محفل کی درین پی خام خا خبری گی بی بی ارچا تعالو ہے وی بی بی راتے وی چی زما محبوبا ستاد ای امتی پا عمل ناما کی بز دومرا گنجیشم دا عمل لٹو ما نا دیکھ عمل چی دا یو سڑی پگی را کی دکن خطی کنا او دیتے پا دی غرز دا دکن لرکی چی دا دکی رہ دول اخکار شی چی دوم را نیکی ایم کڑی وی نزبے پی بخما خو چی دوم را بد قسمت ہے چی دکی قدر را چاگا گیر ننی لر کرے نو بیاز رحیم ام رحم با پی کوما غفور ام بخنا با وطاو گما دو کم سل نامی می دا رحمت نی تول استاو مطلمی دی او یو نمی قہار دیا می استاو خپل دشمنانو لسات لی دی اور ادھے مطلب نہ رہے تو آپ سبا زمین گیرے لٹا رہے خیر اتل زر دراس خبرو نا پستا حضور فرمائی ما یو خبر اللہ تو فرمائی میں الہ العالمین پکوہی تور چیدی لکلیم سر راس کاؤ نو صفاتی جلوہ دیو تا صرف خود لیوا او پاغی بان چیدی نو موسیٰ علیہ السلام دا زان میں بیزان شو لار بیو شپری و تو کوئی ترور واقشت او نن ما سر بزاتی ہی خب خبری کہے بزات مبارک را سر دیدار کہے او خبر را سر فرمائی نو دے وقتی ولی کائنات اور ناخلی وی محبوب موسیٰ طاقت صفات جلوی را نوڑو چی بیوش شنو دا منزوت نو کوئی ترور واقشت او دل تا زما دا کلام بوچ دے نو تالم طاقت در کرے دے تا زما دا کلام بوچ برداشت کرے دے او منز کی ولار زک کائنات اور ناخلی اللہ حضور لے دمرن میں طاقت ورکر وی مانتا قرآن کی نری فرمائی لے چی علم نشرح لکا صدرکا علم نشرح لکا صدرکا ووضعنا عنک وزرک الذی انقذ زہرکا ورفعنا لکا ذکرک محبوب مستاسینا پل کلام تا پرانستا تانم دا وحی بوج لرکو کہ دا بوجھ جانا مونگ نبی کس کرے ستا با دے وحی زمان ستا ملا چھوڑ لٹھا ماتا کرے ورفعنا لکا ذکرت لکھو مستا ذکر پا زمانو کی اچت کر دے وقت کی چھتا والا رے زمان دا ٹھول کلام ہو دا دیدار ہو دا صفاتی ہو دا ذاتی جلو بوجھ ٹھول تا برداشت کرے زدہ کائنات اور نالی گلی تا دے وقت کی یو زرد دا منزوزا ٹھول خدای مو رکھتی ما خپل زاندہ سے کار کر دیتا ایو شاعر ویلی دی کانا ہر ارخت نند نورانی شمع باران دے ہر ارخت نند نورانی شمع باران دے او یو خواتا پاک رب الخوان بی آخر زمان دے اللہ دا خواتا عیب اگر پاک دے خدا را شاعر پل محسوسات دی ہر ارخت نند نورانی شمع باران دے او یو خواتا پاک رب الخوان بی آخر زمان دے نو غق و شو حبیبا مکان ندے لا مکان دے نن میں در تمخ نہ حجاب لریک رو جانانا گور زمانو پا مرو سرگو نندوار دے سوک چراخی جی آواز و شو دا اسمانا اوے جبرائیل چی محمد نبی سردار دے محبوبا نن تا تول بوجھ برداشت کرد اتل لزر دراز خبر میں مشوری دی اللہ ما تو فرمی زمان محبوبا اس بتا سو واپس لارشے حجابات کبریال اب جبریل امین جلوس روستی کا خیری نو چه سرت المنتہا تورا سینو بیا بدا جنتون سیلو کے جنتون سیل نا پس پا بیا دو زخون سیلو کے نو بیا با کا خیری دنیا تا زی او زر وقت آ سرائم گر یو وقت آنے جدا نیما زما محبوبا او ماوی چه نظر پتا لگ لحفلو عجائبات و سیلو کم دا قدر چه محسس کری جستا دا خاطرہ جنت کے با کا خیری دا جنتون کے با لحفلو مت بنگلی ہوئی نے خوش آلے بوئی نے نو بیا با زی کا خیری ویزا چرا پاس ایدر نما بیام لا سنو چت کرل چی یا اللہ دا خپل امت دا پارستا پا رحم و کرم پورے پنانی سما یا اللہ دا خپل امت دا گناہون دا پارستا پا رحم و کرم پورے پنانی سما یا اللہ دا ستا دا دو زخونون دا خپل امت دا پارا پنا غوارما یا اللہ ستا رحم و کرم پا خپل امت مانے بے حساب غوارما
یا اللہ دا خپل امت دا پارا گوری تا نخاص بخن و عفقوارم چا اللہ دے کی پما بان سلام شروع کر چا السلام علیکا ایوہ النبی و رحمت اللہ و برکاتہ ایمائی چا نادا سندہ السلام علینا و علی عباد اللہ الصالحین السلام علیکا ایوہ النبی زمان پتا مان سلامی اے زمان محبوب نبی و رحمت اللہ و برکاتہ زما رحمتن و برکتن لتا سرام شمل گریوی ویمارے چن دازن السلام علینا یا اللہ پا منگتون باندن استا سلامن و رحمتن و برکتن وی او پر ناسی غل جمع رندی کی مزان سر احفل گنانگار و متیات کر و علا عباد اللہ سوالہین استا پنکان و بندگان و نمستا سلامن و رحمتن و برکتن وی نو پدی ناسی کا کی میزان سره چدی گنہگار امت یاد کر بے خیر دے خدا اے گنہگار زما شو او نیکان صالحان ساجو یا اللہ فاہمین استا سلام و رحمت و برکت خدا ما پ گنہگار امت استا سلام و برکت و رحمت را رسات شو جبریل امین تا حکم راغ چ حجابات کبریا تا جلوس و رسو محبوب را روان شو اس نکائی علیہ السلام اسرافیل علیہ السلام دی مار جبریل امین تا پوس کی محبوب پکما پر را روان دی وی پفلانے پردہ شروع شو اس پفلانے شورو شو اس پف چپ آخری پردہ شورو شو وی زنو نہ سم کھائے برا کنو واقع درست دکھائے زنو سنڈ ہے میکائی علیہ السلام اسرائیل علیہ السلام دے حضور مبارک در زن مبارک باندے بجی نوری مالونا جنت باندے جنت نوری مالونا پی وحید دنو نے سنڈی خیر دقا وقت ہے حضور مبارک فرمائی چاہ گا مقرب فرشتے چکم زد نور پلا سنو کیا غشتو ما دا حجابات کی آخری حجاب لے چدے حجاباتو کی بریان ہے آخری حجاب کی نا باہر پلا سنو کی نیولے جبریل امین تا حوالہ کرم سپردم بتو ما یئی خیشرا تو دانی حسابی کمو بیشرا والے دا اخبال امانت جبریل امین ذر پاس سورو کم پر آخر آروان شو پڑے تم ترا پلا رمانا جبریل امین تا پوس گئی چھ حضور لخیر ملاقاتو شو اللہ سرے میں چھ ملاقاتو شو یا اللہ خوشحال ہوئی میں چھے دیر خوشحال ہو دیر عزت نے زموں کے جبرائیل ہو دیر محبوبیت را سر احکار کر دیر امینہ را سر احکار کر اب یہ حضور زمان درخواست ہے میں چھے استاد درخواست موتا پیش کر بیچے بالکل دی جبریل امین چھے خوشحالی گی بالکل دی وڑی دا خوز زمان حبیو چھے تر پہ خوشحالی گی زمان خوشحالی گوار ما بالکل دی چھے دیر وزار خوری کی فرض دا قیامت پر پولیس فرات مانے وڑی دا اللہ محبوبہ پا بیا دے واقش دی دا مرے دیر بے عزت و شرف دی پروز دا قیامت پر ہر فرشتہ مقربہ و غیر مقربہ بدا رشک ہے چی اللہ مند دا حضور مبارک امت لے وزار خواری کرے اور یہ چاہتا با حکم نہیں ماتا با حکم شک خیزب ہے وزار خواروں اللہ رضا مند دا ٹول دا سعادت اور دا خوش قسمتی نصیب کی بس براکونا متر سرط و منتحا تا چی روزی دا جنتون سیلو نم شورو کر یہ رکھو چی پا عرب بنگ لبر عالم پار مقام ما بیچ دام دا امت دا پاری اللہ برا تا وہ حراتا یا او زمان حبیب دا ممستا امت لے پیدا کری یار پا یو مقام ویر عالم دا پینزو سو کالو پا مزل اگدا بنگلو دا پینزو سو کالو پا مزل کلنو یار وی اگه کیا چت پا چت اگا کمری او داری کمری مخی اگا فرش چمنونا و پار چمن اگا فرشونا و پار فرش اگا تختونا او پا هر تخت بانه چلی اگا دا نور اگا غلافونا او اگا بالختونا و پا مز که یو هور ناستا و دا نور بنارسه پی پرتاوسا چلا ترو سید اخفل و خاوندانو نبغیر چا مخ ندلی دلی او دوم را خشتوی ما ته جبریل امین فرمایي چې حضور دا دومره خشتري چې د دې نکورې قدرې د بدن حساب دنیا ته ښکار شو کنه د دې لاس د نکورې قدرې ښکار شو تر قیامت قائم بشپرانه شي بس دومره خشتري یاره ما په بنگله کې په دروازه کې یو خپل خو دن نه یو خپل به بار وا ما وی جبرائیل دا چا بنگله وی قربان دا د حضرت فاروق اعظم حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ بنگله حضرت په پروز د قیامت کا خیر دلته کې استوګ نه فرمایي فاروق یہ قربان فاروق اعظم چت پاسے جمعہ فرض دا واقعہ بیان ول فرمی پر وی ما بار استاد مکان پر دروازہ کی او قدم دن نے خو یو قدم بہرو خورل میرا لچ فاروق دیر غیرتی دے کہ قصہ وتا دنیا کے حکم چ ما استا بنگ لولی دا جنت کی او پک گسا پک گسا کر دے دین نو اسے نہ چ غیرت ولا ورشی او غصا ما تو چ حضور زما دی اجازت نو بغیر زما لا کور حیا واخشت نماز رخ پ بیارا بار کا دروازے و قربان میں زمان خدا ما دے خدای اللہ تا مال اللہ تا نے سر زمان دے مور پلار قربان کی لے اللہ محبوب نو دو پتارش کو مچ تا ما مکان کی ولی گر دی دا مکان خوب استا پ وسیلہ پ برکت مون دے حضور نو بر غیرت ہوں نہ کہے فاروق تا دیر غیرتی ہے قسم میرے پا اللہ وچ فرض دا قیامت اللہ عرش تے تشریف روڑی کنا نو ہر چاہتا بد مور پن مواس کی انچ ما تا بم کئی او تا تا فاروق دا پلار پن مواس کئی چه اے عمر دا خطاب زیر آروان نشا لکا چا اللہ تا علم دے چه فاروق دیر غیرتی دے دیر کامل ایمان دے اسے نا چه قہر والا ورشی چه زمان دا مور نم دے پاشرگا کی والی واغشتو
الله باندې دومره لحاظ کوي چا څه نه فاروق ما ته پکار نشي زما د مور هم دیوالې وه دنیا کې چې ایمان راو څلور کم د دیرشو کالو د شپږیشتو کالو په عمر کښې کلې نوجوان د شپږیشتو کالو هلک دی خپلې وخت چې ایمان یې راوړو نو په سبا له ماښام هر سردار له کوسې له ورغې ابو جهل ته یم تمبه واله ابو جهل راووته څه دي رواره کاکا جی ما پېژنې یو کنه عمر نه عمر ابن الخطاب ښه وی ما ده ته یو زیرې راوړی دی وی څه وراره وی ما الله وحده لا شریک ومنه محمد رسول الله مې په رسالت ومنه کاکا جی چې تر نن ماښام پورې دې څومره ناولې کړي دي زما محبوب آقا و مولا ته دې څومره تکلیفونه رسولي ادر کښې نه پاتې خو د نن نه پس به ګورې خوله سمه خوځه یې په هوش به قدم اخلي او که زما د آقا و مولا په شان کښې دې څه غلط حرکت یا غلطه خوله وخوځوله نو دا راته وایم چې دا سر به دې بیا بدن پورې نی وې ځه مړه ستا دا خبره ستا عمل لې وې تا له خدای ذلت وګرځوي ځه زر دروازه یې بند کړه یارېده نورې بیا ور نه شو لرې پاتلې هر سردار له دغسې لاړو چې کله هجرت یې کوو په بېل بېل سردار د شپې وګرځېده وې تاسو اکثر مسلمانان د هجرت نه منی کوئ کاکا جی زله به راغې کاکا جی کاکا جی تاسو ټولو ته وایم سبا به زه هجرت کوم که خیری ماسپخین به روانګي کوم نو ما وې چې تاسو خبر کړم نو ولې څه وی راته وې نه څه ما وې چې که چېرې ته مام بندوې او لار راته نیسی نو که څوک په ځان مور بوره کوی نو هلته راته ودرېږي او نه زمونږ څه کار دی چې تا ته ودرېږو ځان مونږ د خدای راته په کار کړم ځان ته چې تا ته ودرېږو لاړ فاروق په شان ایمان دی الله هر چا له فاروق اعظم رښتیا فاروق فاروقات په الله دومره ګران یې که نه چې الله عرشي ما الله ته په خپل شان لایقه تشریف راوړي که نه او د قدرت خوله پرانځي نو ړومبې سلام به پتا چي ړومبې سلام به پتا لولي فاروقا دا نور خلق الله مسلمانان کړي دي او ستا په اسلام راوړو کښې الله په ما احسان کړی دی قسم لې فاروقه ته مې په الله په زور مسلمان کړي فاروقه که چېرې په ورځ د قیامت الله ما ته وفرمئ که نه چې محبوبه ماله لې څه ډالۍ راوړې ده نو فاروقه زه به تا هغې کښې واخلم نو الله ته به دې پېښ کړم چې ما فاروق راوستلې دی فاروقه قسم مې دې په خدای وي که تا ایمان نه دې راوړې که نه نه اسلام بنیادونه نه مضبوطېدل اسلام به دومره ترقي نه وي کړې دا ستا د ایمان په برکت اسلام ترقي فاروق په الله او د الله په رسول دی الله دې مونږ له فاروق په شان ایمان دا راته فاروق په شان دی الله راله جذبه را کړي د هغه په شان دی الله عقیده را کړي فاروقه قسم مې دې په خدای وي که ما نه رستو پیغمبر وې نوم ته به پیغمبر وې نبوت مې تا سره بیا خوند کوي نو تا سره مې خوښ ده چې ته به د الله نبي وې بیا حضور مبارک فرمایي په یو مقام رالو جنت کښې چې ګورم ادریس علیه السلام ګرځي ما چې رضوانه دا دې ولې ګرځي یاره مې قربان دا څوک سپېره ما ده سره مخکې کړي خو ده په ډېر زور ځان دی کړی تاسو دې په خپله تپوس وکړې ما چې ته ادریس علیه ته ولې ګرځوې قربان زه دنیا کښې د الله یو رسول وم علم نجوم الله ماله را کړی وو علم نجوم الله ماله را کړی وو حضور الله ته مې یو ورځ وی چې الهه زما یو عرض وې څه عرض کوې ما چې الهه ما اسمانونو ته بوځه بیا الله اسمانونو ته راوسته بیا راته وې چې زما رسوله څه غواړې ما چې الهه ما مړ کوو بیا مې ژوندی کړه چې د عبادت کښې مې ذوق شوق پیدا شي نو الله مړ کړم نو بیا ژوندی کړم نو زما رسوله څه غواړې ما چې الهه العالمینه ما په دې پولیس سرات پورې باسه چې د دوزخ دا غرغنډي وینم چې په دې خپل عبادت مې یقین مضبوط شي نو الله په پولیس سرات را پورې استمه بیا وې څه غواړې زما رسوله ما چې الله العالمینه ما جنت ته ننه باسه یره جنت دا خوشحالۍ وینم دا حوران غلمان چې په دې خپل عبادت مې ایمان کامل شي نو الله جنت ته راوستم څه ساعت پس راته وې رضوان وې چې بس دې وځه ما چې دې ځای نه به لاس دا خو ډېر ښه ځای دی او ډېر مې خوښ شو وې وځه قصې قضیې مه جوړه ما چې ګوره رضوان هسې زیات سر راسره مخ وګوه که جنت پس د مرګ وي نو ما مرګ مونږ ته دې بیا ژوندی شوی ما که جنت د پولیس ورات را پورې وتو نه پسې نو زه په پولیس ورات را پورې وتې او چې جنت ته څوک نه نوځي نو الله فرمی هم فیها خالدونه به همېشه جنت اوس به زه همېشه دلته یم ویوزه قصې قضیې جوړه دی کښې سوا د آقا انعامدار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د غلامانو نه بلې څوک مخکې نه شي را تلې دا هغه هم متیان به مخکې را ځي ما چې ښه ده نو بیا یو کار به کوې چې ما وباسې نو دا حوران غلمان به هم ټول را سره وباسې دوی مخکې را نه نوتي دي ناوې دوی چې را تلې نو دوی نه الله وعده اخېستې وه چې زما د محبوب غلامان به یې وې چې او مونږ به د محبوب غلامان نو ما ورته وې چې دا خو دې لا ما ته اسانه کړه
چې دا الله د محبوب په غلامه کې جنت ته نمانه به بل وی غلام سو کې زم دا الله د محبوب غلام بس نو الله وتعالى فرمایل چې بس پرې درې دوا چې د محبوب په غلامانو کې میزان شمیر نو بیا دې ګرځي خیر دی نو حضور ستا غلام ما مې چې خا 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 ما بیا نو ګرځا ګني مې چې زل له وګړي سمبار ته پاسم او چې غلامانو کې راغلي یا الله موږ ټول د حضور غلامان د حضور غلامان با ولز کا خیر جنت امت به ولز بیا په یو مقام رالو جنت الفردوس کې ټولې حوران راغونډې شوې دي سندرې وایي ما ته جبرئیل امین فرمایل حضور له بیا سندرې اورې مې چې او سندرې او جبرئیل هغه ورځ جنت کې ډېر نه خوشاله کېږم جنت کې زه ضرورت دي ځکه چې چار چاپېره ګورم یو امتي مې برا سره نشته نو زه جنت کې خوشاله نه یم زه به هله خوشاله شم چې ټول امتیان به جنتونو ته رانه نوځي کنه او ټولې بنګلې ډکې شي او زه په کوسه په کوسه ګرځم او امتیان مې خوشاله ووینم نو زه به خوشاله یم خیر الله محبوب له سندرې اورو نو یوې باوی او نورو به پسې وي او دې سندرې دي نحن الناعمات فلا نبوس ابدا نحن القاسعات فلا نارى ابدا نحن الشاهدات فلا نمل ابدا نحن الشابات فلا نهرم ابدا نحن الراضيات فلا نسخط ابدا نحن الخالدات فلا نموت ابدا طوبى لمن كان لنا وكنا له نور بلا اله الا الله لا اله الا الله نحن الناعمات فلا نبوس ابدا من داس د نعمت خاوندانی چې په مونږ بچارې فقیر ناراضي چرې به د غریبانانی کیو نحن القاسعات فلا نارا ابدا مونږ داس خلخل خلعتونه د جنت ابوسی چې مونږ الله چرې نبی پردي کوي نحن الشاهدات فلا نملو ابدا مونږ داسې خوږی خوږی معشوقی چې چرې به د عاشقانو نه مرورې نه شو نحن الشابات فلا نهرمو ابدا او مونږ داسې الله خلې خلې پیغلې پیرا کړي یو چې په مونږ به چرې بوډاوالې نه راځي نحن الراضيات فلا نسخط ابدا او مونږ د خپلو خاوندانو نه همېشه رضامند یو چرې به ورته غوسه ونه کړو نحن الخالدات فلا نموت ابدا او مونږ به چې له همېشه د خاوندانو سره ژوندی یو په جنت کې مونږ له به مر نه راځي طوبا لمن کان لنا وکل لالا واسه خوش قسمته خلق دي چې الله مونږ له پیدا کړي دي او مونږ څومره خوش قسمته یو چې الله هغوی له پیدا کړي یو نو نور به وي لا اله الا الله لا اله الا الله جبرئیل امین اوره چپ شه چپ شه سید البشر تشریف راوړي راپورته شو السلام علیکم یا رسول الله میچ وعلیکم سلام وعلیکم سلام د بیا لی بیا پسار ملاس او الله مو ډیره خشتکا ډیر دنه خوشاله شما خدای مو زما د امت روزی کا خدای درمانه زما امت ډیر خوشاله کا دیکھیو یو شوخه غونده پکې ودا سه تیز مزاج راپورته شو میچ خو یا رسول الله میچ ها بابا چاله ورکه پرز د قیامت میچ داسې ته تادیدا یاو ما وی یاره چې تخو می ته به حضرت بلال سره خوخه چ بلال لا دی ورک بلال سره جوړیږي بیا غیر الی پټه داسې کړو مولا تورا بشیرار کړه ما وی چې تورا بشی می درک خو چې تورا بشی باندې قبول کی کبل قبول نه کی تورا بشی باندې زما په حکم قبلې تورا بشی په ما عاشق دې پتا نه دی اپ ما عاشق دې الله دا وخت ما ته وحو فرمایل چې بل دا دې توایا چې تل خپل خاوند عزت نه خبر الله بستا د خاوند د بدن تورواله پر ورځ د قیامت راټول کی او د جنتونو ټول حران له بدل تندو کې حضور کې خو دا ستا د خاوند عزت د پر ورځ د قیامت وی بلالا وی ها وی چې دا مستا هورې ته وې کنه نو نور حران ور بوزونه بوت کړو چې دا مونږه خاوند وینو بخو دا تصامل کې چې د جنت حران باندې جګړه کې وی قربانې سمل منیشتاله خو بس یو چې داودا سو کوم نو دوه رکعات شکرانه مونږ کوما او بل لکه مدا محبت ته چې تا پاکه مش په زراوت تم جمعه تراتلم دا میراش په باندې نو دا میرا دا وا چې دا وخت اذان وکم چا کا مولا می جمعه تراشی محراب کی کینه چې دی دانه کوم او زه څه خبرم چې دا وخت بیا کا مولا جنت کې ناز دې زماله چل غلې سره خبرې کوي حضور بس محبت ملکه ازما شار دي دوه منزلونه یو تر بل الهام دا حال ور کوي دو مائن زڑونا یو تر بل الہام دا حال ور کوی دا محبوب حال تا دا محبوخ کی دلیل آری او چی پا محفل کی ایزا مادمی نذکر شو نو لدیر شرم پا مخولی ولی لاری اللہ وی زمونگم چلی دا قسم حبر رکی را کی
حضرت بلال ذکر محفل د حورانو کې راغې د هرې حورې په مخ خولې را ماتې شوې چې یا الله زموږ خاوند وي، یا الله زما خاوند وي، یا الله نحن الرادیات فلا نسحت ابدا. بس کوم که دعا کوو څنګه ګیا مکه چې دعا اوس په جمع وکړو. یا الله حورانو وي خدای مونږه نحن الرادیات فلا نسحت ابدا، مونږ د خپلو خاوندانو رضامندي یو چرې به په قهر غوسه ونه کړو. او د دنیا ښځې خاوندان ته تصفیق موس کوي مراد. یو پښتون د خاري سره تعلق و، میلمه شوی و تلی و، نو خاري به د سفر نونو کور ته ننیست، نغاري په غاړه ناست دي، نو هغه خاري ښځه مصاله ټکوي. نو خاري د پښتون ته ځان نر نر ثابتوي که نه، نه ښځې ته وایي چې شا به کنه لا لا به مې وږي چې زه ډوډۍ تیار کړي، هغه هغه مصاله ټکوي لګیا د بیا ورته شا به تون دیکوه بیا په درېیم ځلې و چې هغې له قار ورغی مولې به سره ویښودې و چې یو دې وام جو د خاري باد لاړه ډېر بې خونده شو. ډېر د غریب داسې ملامته شو پښتون وي یاره دا خو ټوله شپه ده، او دې غریب خو به ټوله شپه کشکاتنهداسې به ناست دي، ځکه چې غریب ډېر بې خونده شو. را شه دا پامې په بله کچې دا خیال دی را خبره وي. نو ناګانه ورته وایي چې اشنا وي ه یاره ډېر خوش قسمت ی ولې ډېره ښکلې ښځه خدای در کړې ده، ډېره دې په عزت منه ده، او ډېره چې دی نو عزت او خاطر دی کوي. ګوره ګوره وحي د نو د باودر باندې خېږي او ګوره مونږ زمونږ ښځې چې دي که نه چې مونږ څه وایو نو سوباړي ته لاس کړي نو ته راغیم وحي وحي چې څو غل مونږ یادنه نه پیدا. نو خاري جو ناګانه غاړه تازه نه نه دا مونږ ته دومره دوس لري چې غل بي ساسې مونږ یادې بي ساسې دغه مې باد وته ولو رولو او دا باد وتا ویلو رولو دا سه دوس لري چې ول بي ساس مو تياد. حضور فرمایي د جنتونو له سیل نه پاس بیا مونږ له دوزخونو سیل شروع کړه. او دوزخونه دي او دوزخ جهنم نومې ده، ټول دوزخونه پاس دي باران دي بس باد دي خو خیر یاري کوي. خیر جہنم کے لکھوٹی عذابوں نے نرم دی ما تا مالک دا دوزخونو وچ قربان دے کے دیر نرم عذابوں نے دی بے میچ نرم بس عمر نرم بھئی بے قربان دے کے او یا ذرا دریابوں نے دا اور روان دی او ہر یو دریاب دا عمر الویلی چھ دازم کے اسمانو نو ما فی ہا پک ٹھول ور اور زائے کنا او بیا دور پسی ور غٹشم نو تل قیامت بے انمو ممچ پک مر اخلال بے میچ مالکا دا بنا چا زیوی پرد قیامت وی مالک د شرم سره خطا کوي. جبرئیل امین فرمایي چې قربان مالک لکوټي حیا کوي تاسو نه، مې چې نه حیا دې نه کوي ما تعالی صفا صفا لویا سره چې رد په حیا کې زما امت غرق نشي. وی قربان دا تاسو د ګناګار امت زه دې دل ته برازي خپل امت ته وای چې ګورې سه ګناونه کې ګری دل ته وسره بیا زه هیڅ چې لحاظ نشم کولی. وی مې چې جبرائیل دا خو بیا غا حال دی ما ته وایي چې یو امت به دم دوزخ ته نه بوځم او دلته ولا جهنم تیاری جوړی. وی دا الله محبوبا دا خو د وعدې نه مخکې تیار شوي دي که نه، اوس خو یې وعده وکړه چې یو امت دم نه راولم، یو امت به دم که خیر نه راځي. وی مې چې نو یو امت به دم نه راځي دا الله محبوبا وعده نه سره کوي که خیر. وی مې چې خلا جبرئیل امین ته ګواه اوسه نو زه به هم که خیر د جنتونو نه بهر ناست یم چې سو پورې مې یو یو ګناګار امت ځان نه روان دی جنت ته لېږلې نه دی که نه، قسم مې په ذات د خدای وي چې په جنت کې به قدم کېنږدم. بس پس د هغې نه زمونږ جلوس را روان شو، سیرة المنتهى ته رالو، جلوس هم را روان شو. اوس د ټول آسمانونو دروازې لر دي، محبوب را رسېږي، دو طرفه ټولې فرشتې ولاړې دي. الوداع وایي حضور ته، حضور په مخه مخه، حضور الله مو په خیر خپل دنیا ته ورسوا، حضور معراج مو مبارک شه، حضور الله ر تاسو ستاسو امت سره ډېر خوږي. حدا چې سیرة المنتهى نه اوم اسمان، اوم نه شپږم، شپږم نه پنځم، پنځم نه څلورم، څلورم نه درېیم، درېیم نه دویم، دویم نه چې دی ړومبی، ړومبی نه خلا، خلا نه فضا. په دغه وخت هم مهانبي راویښه شوه، وای نصیبې دشمنان رور خو مې کل کې نشته جوړ، کافر وله په لاس ورغلی دی. زر راغر والے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوتے کاکا جی پاسا رور میں پک بستر کی نشتا نے چاہتا کافر اللہ فگو تو ورگ لے دے. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور ترو کشر لیمان نو رو رہو پا حضور دیر مینو
بہر ترو وتوی وا محمد وا محمد دا بتھا میدان کی بیمنڈی والے چگی والے و زمار وار چتا لاڑیا واد راکا و زمار وار معلومی کی کافر اللہ پگتو ورلیا سے نہ نقصان زر نگی شوی کا تا خال فضا کے دا سے سپین لکا خوزی میں دا سے لی رات لار آتلا چی گور جو سپین استے جور فی گور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مزمکی دا راکا تا شو واو یہ قربان را رد آتا وی کاکا جی اسمانو نتا تلو میراج لا اللہ بل لیو ما دیر مہربانی آخر دو مت حق لبان دیو خواہ رحیمان مشرف لانو مشرف وروار قربان شکر جب خیر دور سے دے خوار دا گورے چاہتا دا خبر مکوا خلق بلا پورے خان دی سبال اوی نالا کاکا جی تا پاک پلاو نی دا ما بیاو کنا بچے ما روار ما پاک پلاو نی دے اوی نالو کاکا جی ما تا خدای ویچے سن احمد در کم خلقو تا احکار کا اللہ قرآن کے فرمی چھو ما ہوا علی الغیب بدونین زما محبوب چلے دا غیب پا خبرنو بان شمتیا نکل معلوم داشت بچے اللہ حضور تا علم غیب حاصل کرو ہر قسم علم غیب وطور کرو عطائی دا دے وجنا اللہ فرمی دے پاگی شمتیا نکل ہر چاہتا احکار کئی سار لپا خوشحالے را روان دے ابو جہل مخیر ورد ولی بے گاس چل شوی نسو دا سے پا خوشحالے را روان بے اوکا نا میراج تتلیو ما اللہ بللیو ما ابو جہل ذر راغ صدیق اکبر تاوی راشا کن اشنان بلبل سوی ننوی والی ویوی چا اسمانو تا تلیم خدای خرمی ملاقات شو ویم دغا سوی لکا چه تاوی ویو وی تام رشتی آوی آغم رشتی آوی بس داقی رو دینا صدیق شو وی آم رشتی آوی تام رشتی آوی پا دغا سحر را روان دی یو یهودنا وین ذر روان دا اوڑی پا اوگا دی پس سر راغشتی دیو جاری وی والی جاری وی مالک میں دیر ظالم دی میں چنے لے لے گلے ہم چے دور بشی اڑکا خوز سخت تبینی ولی عمرہ بانے نا وقت شیوی دی اس با میں وہی ویراز بنا سر یو سر حضور مبارک و سر پھو گواہ خشت کیکو سیل ہے یو رل تم بے والے یہودی رہو تا و قربان تاسو رہو رت یو دے غریبی تا سمبو ہے یو غریبہ دے رہا تبینی ولی و سخت ہوں کہ نا وقت شیوی دی نما و سر رہو وی قربان یو تا پوز دنا کم خوری شیع برا تا وائے ایخا سوائے ویستاسو بیگا میراج شوی دی ویو دا اللہ بل لو معراج تھا اللہ سره ملاقات بیگا شو دے یہودی چې لیکه یہودیان راو چلے گئے دا خو پرشتہ نبی اخر الزمان دے دا خو پرشتہ دا اللہ رسول دے زمون مذہبی کتابونو کې لیکلی دي چې پکه مشه نبی اخر الزمان معراج ته لاړ شي کنه او هغه دا الله نه واپس راشي نو دا نش په پس هر بڑوم بے دا یو یہودی وینځ سره دور په شوړ پاو گاوري تر کوره پورې بوري دا خو رشتہ دا الله رسول دے پدی واقع اللہ زرا یہودیان خدای مسلمان اللہ دادا معراج واقع ہوا اللہ اپنوں بے گواد پدی چھ سبحان اللذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آیاتنا انه هو السميع البصير نلار لمز کی پورتا اسمان تھا لیو اسمان نا بیابل اسمان تا لأسمانونو عرش دی شان تا دارش پورتا شلا مکان تا دلا مکان نا لر سبحان تا بلغ العلا بکمالی ہی شان دا احد دی نور دا احد دی شان دا احد دی نور دا احد دی پرد دا میم کی پنم احمد دی چی هم ازل و او هم ابد دی نو یو محمد و یو محمد دی فذات پاک چی راگ جہان تا کشفت دجا بی جمالی ہی خاتم دا وحی دا رب جلیلو زیدرات لو دی دا جبرائیلو خاتم دا وحی دا رب جلیلو زیدرات لو دی دا جبرائیلو دعا دا خلی دی دا پاک خلیلو رعوف رحم دی پخوی جمیلو نظر دا چاہے رسیلو شانتا حسنت جمیعو خسالی ہی دینو ایمان دے دا مومنانو زمون خود دین ایمان دے داسم دے کنا دینو ایمان دے دا مومنانو تسکین دا زنونو دا عاشقانو دا ردوارو فرشتگانو ہم دا اللہ ہم دا قدسیانو دا مادن زکارا دے زبانتا سوالو علیہ و آلیہ ان اللہ و ملائکتہ یسولون علی النبی یا ایوہ الذین آمنو سوالو علیہ و سلمو تسلیما اللهم صل وسلم عليه الحمد لله په باندې درې غنټې زماره تقریر شولې او په کې به دعا شي درې نیمه غنټې وخت
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وخاتم النبيين ومحبط روح الأمين من كان نبيا وآدم بين الماء والطين سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وأهل بيته الطاهرين أجمعين إلى يوم الدين